زما د خنداګانو نه سلګۍ دی جوړولې رسا د زړه په سر راله پولۍ دی جوړولې ستا زما د خنداګانو نه سلګۍ دی جوړولې رسا د زړه په سر راله پولۍ دی جوړولې ستا حسن لیونتوب وو کچه کچه ځواني وه ستا حسن لیونتوب وو کچه کچه ځواني وه خو ماله په اوږو د غم د لی دی جوړولې او د ګورو ګورو زلفو دې توکړي ما د ګورو ګورو زلفو دې توکړي ماران جوړ کړه چې کله په بیبی ترېنه کمسۍ دې جوړولې او د چا د زړه هوازو تا دریاب باندې لاهو کړو د چا د زړه هوازو تا دریاب باندې لاهو کړو د چا د لاس خطونو نه کشتۍ دې جوړولې د چا د زړه آواز او تا دریاب باندې لاهو کړو د چا د لاس خطونو نه کشتۍ دې جوړولې د سترګو په کچکول کې سمندر دې قید کولو د سترګو په د سترګو په کچکول کې سمندر دې قید کولو چې کله پرنجو ور للکۍ دې جوړولې بل یو غزل دی پمای حسی د بازار نه تر وړلی ونی پمای حسی د بازار نه تر وړلی ونی قرانج نه لګي نو مې لګولی ونی او زلفې دې پرانیزا کمسې ستا سمزه نه کوي زلفې دې پرانیزا کمسې ستا سمزه نه کوي دا تور زلفان دې تار په تار را خورولی ونی او نورا ساده خې زما دې ساده تو پخېږي نور ساده خې زما دې ساده تو پخېږي خدا لا سنا په نکریز سره کولې ونی او بیا با کوڅه کې دې ودرېګم نه په مخه بزم بیا با کوڅه کې دې ودرېګم نه په مخه بزم چیراوته نشي بنگړي دې شړنګولې ونی بیا قلندر راځي د ځان سره گزر اغستې بیا قلندر راځي د ځان سره گزر اغستې ما سمندر تخپل غېږ کې پټولې ونی.